خجور کې شروع د دینه کا هغه چې کوم ده دا ټول د بام خلو کالج لار ده کالج هغه روډ ده او دا جنډي ته وتره دا جنډي دا مها مو جنډي غار ده نو دا ورسا سور بچا 12 فټ لار ده دا 12 کز دغه زیات لري ده او د دینه کالج روډ نه 12 فټ لار ده تقریبا پوشي او چې دا سراشي نو دا پټه درو دا پټېر دا خودري کانال لري خو لکه دې سایت ته دا چې کوم دې دا سایت دې سایت ته یو کانال ځای چې کوم نه دا خرسيږي او باقي لوکیشن ډېر مزیدار دی دا غر دی او زمګر بچاګان زمګر سکه سم پکې اخوا ترمره پکې نشته دا پټېر دا درې کانال لري دیږي دا کانال چې کوم دې دا کانال زما ګوتې ته ګوره دا کانال دې پولیس را دا کانال چې دا خرسيږي باقي خپل غر مرده زبردست لوکیشن باندې دی او بیا هم چې لار ورته دا 12 فټ لار ده مخامخ ویني هلته یو ګاډی ملاړ دی دا کالج جوړ دی صحیح ده اوکے تھینک یو